زمونو د لاس تاسو ګورئ دا لاس هم کاڼې شوي دي دا لاس چې کوم دي کاڼې شوي دي روټۍ به څو مزدوران خلق دی بوٹان ہوم خراب شوی دی او دا چې کوم ځای کې دوی کار کوي دا غر د سر را مخې ده شوی دی اینی ټایم دا راغورځېدی شي خو دوی چې دا مضبوط دی رنګه کتلی دی نو دا د مزدورانو زندگی نن تاسو ته ښایو تاسو خپل لاسونه وښایست د قدرت په نظارو کې دا یو بل ښکلی نظاره چې زه تاسو ته نن خیمه دا هم د ګړې علاقه ده. بسم الله الرحمن الرحیم. نن زه یو داسې ښکلي ځای ته رالمه چې دې ته وایي دا د درګې ملکڼ علاقه ده. دې ته وایي رستم بانډه کنه رستم بانډه او دې ته وایي بړان بړان ورته وایي. دا د غرن د اوبر ازي د خلکو ځان راس ټور کړی دی لاندې په دې معنی او بخوري کیږي یو ډیر خو علاقه په کلی سړی تنگ شي بچي څنګه یې خای خشاک دراوړو ها ها نو ډیر خو علاقه ده دیونه ته سو ګورې دیونه ته سو نه ونی ها بڑا دی دا بڑا بوټي وای او د دې غټې غټې زیلې وی او غټې غټې ونی دا راځي ملګرو تاسو ته بلان خایو چې دا بلان څه ته وایي او د دې بابا هم را روان دی بابا بابا ته پوس کو چې بابا د دې ونو څومره وښو شو بابا السلام علیکم څنګه بابا خی غر تلې بابا درد وایي د دې ونو چې کوم دی که نه دا ستاسو چې کله تاسو واړوې نو هم تاسو بدلېدل او آیا دا ونې چې کوم دی دې څونه وښو شو بابا وای چې دا زنګ د یادو نه دي او دا ډېر پخوانی ونې دي او بابا تاسو غر ته سره درېدی خشاک لتلې غټې غټې دنګې دنګې ونې نه دا اوبه را روانې دي د غر نه چې کله باران وشي بیا په دې کې اوبه ډېر راځي لا دنګې دنګې ونې ښکلی ماحول هو دېته وایي ونه دا ونه چې کوم ده نه هم څه شاهونه کټ شوي دي خاهونه کټ شوي دي ډېر ملګري مهرباني ملګري وچ واغ غور کې سور کې ما کور دی هغه سر کې نه ما یې زه څنګه ختې شم اوبه ماشاءالله څومره ښکلې اوبه دي دا سکلې اوبه دي که نه صفا اوبه دي دا مزدوران دلته ټریکټر ډکوي دا ګټې وړي دوی سره به خبره کوو چې دوی زندگی څنګه تېرېږي او دا یو خطرناک غر دی د دې راپرېوتو هم خطره ده آیا دوی خپل ځان خیال ساتي او که نه نو عزتمندو دا مزدوران لګیا دي پله مزدوری کوي ګټ وړي دا ګټ چې کم دی پسې استعمالي ملګری زیات تر دی خو ګور دا په بنیادونو کې دا ګټ په بنیادونو کې استعمالي نور څه کې استعمالي دا د کور آبادې بنیاد ها تاسو ټریکټر چلوي تاسو یو ټریکټر په سو باندې وړي دا جی تقریبا له 3000 3000 خو هیڅ نه دي دا مزدوران خو به مطلب دا چې دوی به هم پیسې دوی لپاره کوي کنه ها دوی لپاره کوي 200 پیسې ورکوي زندگی سنگ تیری دالا سو خیال لگا زمانو دالا ستا سو گورے دالا سن کانی شوی دی دالا سچی گم دی کانی شوی دی روٹے پی سو روٹے پی نیچو خوایا چا خبر سوزی دل گئی ها تا سر دستانی نشته دی سر نه دستانی جی دی نټینګ نټینګ نه بوټ کار نه بوټان ته وګورای دی خو له دستانی دې سخت بوټان خو
بوټان عزتمن دا مزدوران خلک دي، دوی بوټان هم خراب شوي دي، او دا چې کوم ځای کې دوی کار کوي دا غر داسې رامخته شوی دی، اینی ټایم دا راغورځېدی شي، خو دوی چې دا مضبوط دی رنګه کتلی دی. نو دا مزدوران زندگی نن تاسو ته ښایو. تاسو خپل لاسونه وښایه. ستاسو څه نوم دی؟ بهمانه. له کوم ځای تاسو؟ سلګرو یې. ښه، تاسو ته 900 روپۍ ورځ ملاوي. ښه، چې تاسو کله کارونه کوي نو بیا ستاسو مطلب مزدوري ونه لګي؟ نو د ورځې څو ټریکټر ډکوي؟ چې کله باران بیا څه کوي؟ نو دی تاسو پخپله خېجه را ګټې راغورځوي؟ ډرل تاسو پخپله کوي؟ ها، مشین د لاندې لګېدا دا چا دی مشین؟ دا مالک دی. ها، صحیح ده. چې کله تاسو زخمیان شي، مطلب دا چې خدای مکا په دې کې ستاسو ګوته لاس پې خوږ شي، نو تاسو بیا ډاکټر له دوی رسي؟ ډاکټر کې رسي ګنا دا مزدوران ځان چې راوړی دی، دا سره خوا کې ښکلی اوبه بهېږي، ښکلی صفا اوبه. ټریکټر ولاړ دی، ټریکټر ډکېږي. چې کله ټریکټر ډکېږي نو د دې مزدورانو جاړی لګي. دا مزدور دلته لګیا دی، پلک راغستې دی، کاڼې کټ کوي. دروغ به خامخا ښایي چې کاڼې کټ کوي، خامخا راولم. راځه د مزدور سره خبره کوو او دا سړک زه په خپل لاس چتوم چې څنګه دی. السلام علیکم. دا کاڼې ماتول دا آسان کار نه دی. دې ته څه وایي؟ دې ته پلک وایي. دا پلک چې کوم دی په مړه خېټه څوک چې دوی نه شي. 20 پاؤنډ دی، 20 پاؤنډ 100 کیلو جوړېږي. 10 کیلو دی، 10 کیلو. نو تا وچتول داسې کړلی شي. ولی دا خو ډېر ګران کار دی. زه یا یو یا دوه وم، زه بیا ستړی یم. عزتمن دو، د دې خلکو زندګي څنګه تېرېږي؟ تاسو ته نن زه ښیم په خپل چینل باندې. تاسو نن ویډیو لایک کړئ، مخکې شیر کړئ. زما چینل لاس ته خلاص، زه به سبسکرایب کړئ. دا سړک چې کوم دی مطلب مزدوری ملاوی ضرورت غټ غټ ونی دي او دا کہانی دی پدې کہانی کې راخته. اوس تاسو نوم دی؟ محمد الیاس. محمد الیاس ته سار تلې وی کنه سټیم تلې وی پدې ګېډي بسې سر وختي ته پدې ګېډي باندې مې تاسو څه کوي پدې لړکو باندې تیز ګیس نشته بس سي زه دا او سبا خو وای کنه سر شو ډېر مې باندې کولی ونی دي کولی بوټي دي ما خو ډېر زیات خوښ شو دا علاقه پدې وی رستم د بلانو علاقه. ټریکټر ډک شو، ټریکټر را روان دی. اکم ماشوم چې ګډې راغستو هغه ورته هم هغه هم د موقع نه پیدا واسته او ټریکټر ته راوختو. دا ټریکټر چې را روان دی دا دوی پونچ په 3000 روپۍ ورکوي. تاسو پونچ په 3000 روپۍ ورکوي که نه؟ ٹریکٹر والا وہ چھ
څوک مالداران داغونه ډېر اخلو چې څوک غریبانانی گزاره ورسره کوم. بس دا ښه خبره ده، زندگی تیریږي، بس ښه خبره ده. د قدرت په نظارو کې دا یو بله ښکلې نظاره چې زه تاسو ته نن ښیم. دا هم د ګړې علاقه ده. دا ښکلې اوبو، او په دې ښکلې اوبو کې ښکلې واړه واړه چیندخان ټوپونه وخي. زمانې ټوپونه وهل، ویرېدل چې دا لاس څوک راغی. اوزه مومن شاه یم، د لاسې خلاصه طرفه ستاسو خوا راغلی یم، ستاسو ملګری یم. زما قدرتی علاقه ډېر خوښوي. دا یو قدرتی ماحول دی. ونې خو نشته دی، ځکه چې زمونږ حکومت دې علاقې طرف ته هیڅ څه توجه نه ده ورکړې. ځای په ځای واړه واړه کې ګران دي. دا ښکلې اوبو په دې غر نه راځي، بره په غر په سر کې خو څه نه څه ونې شته. دا غنه زما سره مینه کوي، ځکه په ما پسې وختله. الله بیوټو. دا پیپونه تللي دي ښکته دغې علاقو طرف ته. دا نږدې ځمکې په دې پیپونو باندې چې کومې اوبه ځي هغه اوبه کېږي. دا ځمکې د بچي نه، بچي موږ هغه ته وایو چې کوم د نیر نه وړوکې لښتې غوندې رابیل شوي، هغه ښکته ځمکه خو په هغې اوبه کېږي. خو دا لاندې بره ځمکې چې کومې دي د غر سره په سیمه کې، د غر په لمن کې، دا بره ځمکې ټولې په دې باندې اوبه کېږي. زه کوشش کوم چې زه هم په دې غر باندې وخېژم. زما دا دومره خوښ دی. نو کوشش کوو راځي چې ملګرو چې وخېژو په دې غر باندې. ښکلې مزه کوي، یو ښکلې غر دی. د قدرت شان ته وګوره، دا لږې لږې اوبو د دې غر نه راوځي، او د هغې نه بیا دا چینې جوړېږي، دا سمندرونه دې بیا جوړېږي، دا نالۍ دې جوړېږي. دا په دې غر کې که دغه تاسو ته ښکاري، دا بیزو وایي دلته پاتې کېږي، خپلې بیزې ساتي. بیزې بره دې غرونو ته تللي دي. زه په دې غر باندې سره وختم. الله پاک دې غرون لا چې کوم حسن ورکړی دی، یقینا چې په دې کې سکون هم دی، آرام پکې هم دی. د کلي د ماحول نه، د ښار د ماحول نه سړی تنګ شي، نو دلته سکون دپاره راشي، یقینا چې ډېره مزه کوي، زړه ته سکون میلاویږي. الله پاک دې غرون لا چې کوم حسن ورکړی دی، یقینا چې په دې کې سکون هم دی، آرام پکې هم دی. د کلي د ماحول نه، د ښار د ماحول نه سړی تنګ شي، نو دلته سکون دپاره راشي، یقینا چې ډېره مزه کوي، زړه ته سکون میلاویږي.